و هغه ستاسو نوم څه دی؟ زما نوم فیروز صاحب دی. او ستاسو څوک ورک شوی دی؟ زموږ د بچی ورک شوی دی. زوی دی، د دې څه نوم دی؟ د دغه خوشحال نامه ده. او د کوم ځای سره تاسو تعلق لرئ؟ عموماً د جنسۍ د بیزو سره تعلق ساتو. د کوم وخت نه دا زوی ستاسو ورک شوی؟ تقریبا څومره ټایم وشو؟ دا 24/2010 کې د کور نه وته ویل زه راځم، سړی د بانو اوچت کړی وای، په کور نه مې اوچت کړی، نه راڅرګېدلی دی، نه څه خبرې کوي، نه د پارټۍ سره تعلق ساتو، نه ښه مسلمانان مسلمانان موږ یو وایو، لا اله الا الله زموږ کلمه ده، نه د غټګۍ والی، نه غلۍ، نه ډاکواني، نه هم د چا راباندې پیسې شته، نه راباندې چا مړي شته، پاک سوچه کار هم دی او خپل ما علم کړی دی، ما قرآن ترجمه کړی ده. زه به په دنیا په خدای کې الله قرآن کې وایي چې څوک ټګي کوي د ټک سړی مونږ نه قبلېږي، د آرام خور سړی مونږ نه قبلېږي، د غله مونږ نه قبلېږي، د غیبت الغیبت واشد دومینه، څوک چې غیبت کوي د هغه عبادت نه وسوه قبول شوي مونځونه تیزي غلط نه وي، نه د کافرو مرګلي، نه کافري، نه کوم تنظیم سره ټیچي، نه د چا د الله والا خلک مونځونه هم کوو، پنځه وخته د جمعې مونځ کوو. نن بیمار وم، یعنې ما په کټ کې مې ویسئ، خبرې مې هم نه شو کولی، خو ما بچی زه به لاړ شم چې الله پاک زموږ د هر څه حالات ویني. ستاسو د زوی څه کار کوو؟ داسې د مزدوري کوله جي، منډۍ کې کار کوو، د کور ته به راته ایسته به دغه ساعت باندې ویل زه لږ بیمار یم، زه مواد او بیرته موږ په چپړو کې وتلی وای. تاسو اوس څه اپیل کوئ ادارونه د حکومتي ادارونه دي نه؟ څه حکومت ته اپیلونه کړي دي؟ د فریس کلب تفصیلونه وتي وایي د باجوړو کې مو، نو ما ورته وویل جرم هم منم، هر څه قانون منم، چې تاسو په قانون کې کوم قانون وي هغې ته تیار یم، خو چې بغیر د جرم نه سړی پروت نه، دا قانون نه دی، نه پاکستان کې دا قانون دی، نه په بل ملک کې دا قانون دی، غیر قانوني کار دی. او چې یو سړی باندې جرم وي، نو جرم خو دی یو سړی قتل وکړي، غلا وکړي، زنا وکړي، څوک وتښتي، اغوا وکړي، نو چې دغه کار کې مونږ لاس نه، نو بیا مونږ باندې په کوم وخت کې دا نه کاله دی په جرم کې، نه راته مړ کې، نه راته ژوندې بچي دي، لور او زوی دي. او داسې دي چې کله کله کور والی زه د پلار کار کولېږم، دلته په جړا شي، قرآن ته ناست شي، شپه ورځ سبقونو ته ناست شي، او بس 2010 نه اوسه پورې ملاقات نه ملاقات چې وچ خصه د غلانی تم سي درې مجي مونږ مومن دي فټیکل تم دی، می چټلې غلې دي، او هغه کمانډر چې کم پوج وای هغه تم سن نو ته ما کار کسرا سره وغره ته وچ خصه جي کوم مسله و مت خبر ام پخپل کمانډر پوجي سکړي وای بلې سار ته مغه بیرو کله وای دا سره خوشي کې جرم چې وسو جرم په ثبوت کې خو جرم ونه کله چې غیر قانوني کاری نه په کوم چا سره تعلق ساتي او کلمه موږ خو چټونه کافر دی کار د کافر مرګلی نه وای پاک مسلمانانی که مسلمانانی کې نیولې نو که مسلمانانی موږ شپه ورځ د شپې ما خوب نه بیگانه بیگامه ټوله شپه ته به سار هسپتال ته تلمه او دوی بچی راته چې پلان ته مشري ما چې زه په خپله بیان وکړم مخ غټ غټ تصویران چا نه په تیر باندې کې باران شروع شو بیا رم تصویر سم راش بیا دا تصویر مې د کار نه ډیر تصویران مې خلکو لګلي اسلام آباد ته چې دې چې تم چې لګلې مې ما سکینه قانوني کاردار چې په قانون باندې سره ونی سکه ار څه منو خو یاره بغیر قانون قانون دی چې یو سړی جرم کینی په فیسبوک کې ورکا په ټی وی باندې وکړي چې دومره جرم یې کړی دومره قتل یې کړی دومره غلا یې کړی ده نو زه به ومنم کنه چې نه هغه کال یو سړی نو لاپته یي او زه دا چغې ومنم چې مثال کا چا سره به تعلق نه سره چې زه ورته ویم چې هلکه ما خو علم کړی دی بی علمه نه یې وایو دورې تفسیر هم کړی دی وفاق المدارس هم کړی دی بی علمه نه یې وایو کور کې مې څلوېښت جنکه علم کوي ناظرین آپ نے بابا کی بات سنی بابا بھی یہی کہہ رہے ہیں سب یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کا بیٹا جو ہے گنہگار ہے تو یہ عدالت میں کیوں پیش نہیں کرتے ان کو سزا دے کے اگر کوئی جرم کیا ہوئے تو ان کو سزا دے دیں اگر جرم نہیں کیا ہوئے تو ان کو رہا کیوں نہیں کرتے ابھی تک تقریباً 9 سال ہو گئی اس وقت سے ابھی تک مطلب اس کے چھوٹے چھوٹے بچے وہ بھی گھر میں بار بار اپنے بابا کو یاد کرتے ہیں تو ان کو رہا کیوں نہیں کرتے تو یہی ہمارے مطالبات ہے کہ مسنگ پرسن کو رہا کریں